د بتنګ بوجي ته د غلطي ویډیوګانې ولیکې دا پسې بس په دسمبر میاشت کې درځم سبا راشه دسمبر او ستمبر پرېږده بس دسمبر او ستمبر میاشت پرېږده بس دا نن در پسې درځم زه دا چیلنج در کوم بیا هم که نن ورځ دې خطا که سبا راشه بله ورځ راشه ښه زه درځم خو ځان سره به دا توتي ګل هم در ولیم زه یم چې څومره عوام ته راوستی شي ما پسې راوله ښځه چې در شم نو ځان سره عوام در ولیم نو اول به ما پسې را منډې کې که عوامو پسې عوام پرېږده زه به تا پسې در منډې کوم زه به هغه ټایم په ځان نه یم زه به تا پسې در منډې کوم او لاول خو به دن دا برید شو کوم ښه بغرۍ ته دا چیلم ولیسکې چیلم سکما او خو زه ښکاره یم زه چیلم سکما تر ډرامو سره په غودو ناغودو کې هم راځي چې کم کار ما کې نشته ولې ته په ما هغه کار تپي ولې در کې دا کار نشته دا خو دې ټول عوام ته پته ده بس اوس زما ستا دا راغلې ده دا خبره تا ما پسې دا بوهتان څنګه ولګولو څنګه په ما دې دا بوهتان لګولې دی نو دا خو به ما ځان سره بلا مخلوق در وستې نو ته به د کم کم یو نه د خپل الزام ته پوس کې چې څونه خلک یې که نه لاول به ماله د دې بوهتان خبره کوي ته یوازې د جلاد خان نه تپوس نه شي کولی نو د غونډ عوام نه بس تپوس وکې بس نوره نیمه خبر ماله به د دې شي جواب راکې ګوره زه په دې ټولو میندو خویندو باندې خفه کېږم خو دا تاسو پکې لا بل شانتي یې که ته په دې میندو خویندو خفه کېدې که نه نو تا به زما لور پسې خبرې نه کولې په هغې کې د خبرو زه یو ځکه مې ورپسې خبرې وکړې د هغې د لاسه خو ټول ماشومان تباه او برباد شو نو دا انګرېزان چې راځي په دې سکرینونو باندې دا بربنډ دا د دې د لاسه نه دي مړه اریشه اوس راغلی نو اریشه د لاسه دا قتلونه شروع شو دا ټول روانې د علیشه دی او ستا دی ټول ماشومان تاسو تباه او برباد کړو یوازې علی شراغلې ده دا ټول روانې د علی شا دی ته پکې مخکې مخکې مه راځه علی شا را مخکې که چې زه سر په خپله خبره وکړم چې ظلم زیاتې کې وي دا د علی شا د لاسه کېږي ولې دا مخکې به د علی شا د لاسه کېدو علی شا اوس اوس راغلې ده او مخکې هم دا زیاتیانې شوي مخکې هم دا لټینه ولې د علی شا هغه بربنډې ویډیوګانې دي یېرې دي سو تر یو خبره کې چمچه چمچه مه کېږه خانه یا چمچی لک په کلاره کېنه لټین ما منتې نه بڼې وباسه پرېږده یې ما خا دس ما ته خو دسې کار چې دی سره ټیک میلو ما ته خو ډېر صحیح سړی ښکارېدو خو بس دا اوس صحیح سړی نه دی ګوره ترور زه ګورې سید سړی مه په ما پسې خبرې مه کوه خبردار چې ګورې بیا ځان باندې د سیدانو نوم کې نه دي چوچې سترګې دې خوروانې شمردار مخ یې توتی ګل پرې د ما سره خبرې وکړه علی شا چېرته روانه زه ستانه دا تپوس کوم چېرته نیوزیلینډ نو پاکستان کې پردی بچی تباہ او برباد کړو نو سکی وس نو نیوزیلند کې هم پردی بچی تباہ او برباد کړي نه پويګم چې پدی خلکو یا خدای پاک یا لپتن در پر اخلاص کې پدی خلکو باندې که خکه هم هم بد ته جوړې که بد کې هم هم ته بد جوړې بس پرې له ټین ما د علی شاه مور خو ځان چرمولې دی تا خو دې شکل تم قتل ناروا دی و د علی شاه مور ځان چرمولې دی ځان خو تا چرمولې ټول سوشل میډیا ستاسو د وجه ګند شو او یادې ما تاسو ګوره چې په نیټ باندې راځي دا مخ دې د سی لکه په ټي وي باندې چې اگر وان لیلو نه لیلو نه ني او مخ دې کیږي